بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ په فرست ایئر بایولوژي کې د ټاپک کو ټیشو کلچر. ګوري د ټیشو کلچر مقصد دا دی لکه پرس کا دا اوس تاسو یو ارګانیزم نه مطلب بوټي نو دی بوټي نه ته یو ټیشو را درېګه دا ته پرس کوم ټیشو را درېګه اوس ټیشو موږ څه ته وایو مطلب ډیر شخولي چې راځي مشي او کوم ګروپ جوړ کې موږ ته موږ ټیشو بهر اله دی بوټي نه موږ صحیح سره درېګه هغه څه کې مخامخه سخولي وی کنه او خو دې موږ را درکړه او دا د دې ټیشو نه یا د دې خلیو نه موږ د جاندار نه بار کوم نو دې نه به اوس موږ د ده په شان واپس ارګانیزم جوړو د ده په شان بوټی به واپس جوړو نو دې طریقې ته یا دې ټیکنیک ته موږ ټیشو کلچر وایو. اسانه خبره ده یو ارګانیزم دی د ارګانیزم نه ټیشو را درکړه هغه ټیشو بار چې څه کېږي هغه اوس وایو که خیري په څه طریقه کې جوړېږي هغه ټیشو نه ته بیا دغه شان ارګانیزم واپس جوړولی شي. خو دا خبره اوس یاد ساتئ چې لکه دا ټیشو کلچر دا خبره ما وکړه چې د دې بوټي په شان به داسې بوټي جوړوي نو دا خبره زموږ سره زیاتتر په پلانټس کې دا خبره ده لکه په انیملز کې داسې ته نشئ کولی چې د انیمل د یوې سې نه ته مطلب یو ټیشو درکړه او د هغه شان انیمل دی هغه بیا جوړ کړي شتی پکې یو نیم مطلب پلینیریا یو ځناور دی چې د هغه ځناور نه که ته داسې چلو کړي چې لږ ټیشو دې درکړي او ټیشو سره مطلب مخکې چې څه میکانیزم دی سټیپس دا اوس وکړي نو هغه شان پلینیریا ته واپس جوړولی شي. ها نو دې ډیفینیشن ته لګورئ اټ از د ګروث اف سیلز اینډ ټیشو مطلب که سیلز یا ټیشو دې غټې ده سیپریټ فرام ارګانیزم د دې ارګانیزم دا ولې ژوندی وکړو د نوم دا ټیشو را درې کړو نو دا د ده نه موږ جدا کړو نو د ده نه بار د دې ټیشو غټېده یا د دې سیلز غټېده ګروث دې کېده دې ټیکنیک یا دې عمل ته موږ ټیشو کلچر ته وایو. اوس دا خبره مې یاد ساتئ چې دې ټیشو کلچر چې کومه د ارګانیزم د جسم د بار کېږي په بار په یو نان لیوینګ سیسټم کې کېږي دغه ټیشو کلچر ته موږ انویټر ګروث وایو. انویټر ګروث مطلب دی چې د ټیشو یا د خولي آوټ سایډ اف د لیوینګ ارګانیزم چې کوم ګروث کېږي دغې ته موږ انویټر ګروث وایو. اوس پکې د ټیشو کلچر دپاره دلته یو څو ټرمز ما لیکلي دا ټرمز باندې پوهېده لازمي دي ځکه چې په ټیشو کلچر باندې ښه پوهېدو لپاره به دا ټرمز موږ یادوو. په دې کې اولنی ټرم زموږ سره دی ټوټوپوټنسي. ټوټوپوټنسي دا دی لکه دلته ما ته دی ویل چې دا بوټی دی یو ارګانیزم دی د نه تا ټیشو راواخیسته او د دې ټیشو نه بیا د دې بوټي په شان هغه شان ارګانیزم هوبهو جوړ شو ارګانیزم دی جوړ شو مکمل نو دې ته موږ ټوټوپوټنسي وایو. او ټوټوپوټنسي ما تاسو ته ویل مخکې چې دا زیاتره زموږ سره په بوټو کې کېږي ټیک ده. د دې نه علاوه بعضې انیملز پلینیریا نوم یو ځناور دی هغه کې هم ته ټوټوپوټنسي کېږي. ټوټوپوټنسي مطلب بیا یې واورئ چې ارګانیزم دی د ارګانیزم نه ته ټیشو درکړو او د دې ټیشو نه ته واپس دغه شان هوبهو جاندار په لیبارټرۍ کې ارټیفیشیلي تیارولی شي. دس از کالډ ټوټوپوټنسي. دلته پکې اوس دا یو بل ټکی یاد کړئ کیلس. کیلس څه شی دی؟ کیلس اوس په ډیټیل مخکې خبرې کوو خو لکه فرض کړه دا زما یو څو خولې راغېستې دي په ټیشو کې نو دا خولې بیا داسې لږ لږ تقسیمېږي ډېرېږي او دا زموږ سره یو ماس جوړوي ان ډیفرینشیټډ ماس دې ته وایي چې په دې خولې کې اوس یوې خولې ته دا پته نشته چې آیا زه به په دې ټیشو کې اوس څه جوړم دا بله وایي چې زه به څه جوړم دا بله وایي چې زه به څه جوړم دا زموږ سره ان ډیفرینشیټډ یو غټ ماس جوړ شو د دې لږو خولې نه خولې سیل ډیویژن شروع کړو یو غټ شان شی جوړ کړو دې ته موږ وایو کیلس. بل پکې میډیم دی. میډیم څه ته وایي؟ میډیم لکه تا چې کله دا د دې بوټي نه دا ټیشو را درېږو نو دا قصه مې څه خو بار ده چې په شړه کې نه کېږي نه په سوال کېږي دا ټیشو به ته وړئ چېرته په یو خاص میډیم کې پرېږدي په هغه میډیم کې به دته ته صحیح کاربن ډای اکساید اوبه د ریسپایریشن لپاره اکسیجن او خوراک او هارمونز او انزایمز دا ټول چې په کوم ځای کې دته پرووایډ دغه ځای کې ته موږ لږ دغه ځای کې ته موږ میډیم وایو. څه ته وایو؟ میډیم یو داسې ځای یو داسې علاقه د دې ټیشو ته ګروث لپاره بس د دې ټیشو د غټېدو لپاره به خاص شیونه پکاري هغه خاص شیونه که دته اویلیبل نو هغه شان شی به درته جوړ کړي نو اویلیبل نو بیا ته نه جوړېږي نو دغه اویلیبل ځای ته موږ میډیم وایو. دلته پکې یو بل ټکی یاد کړئ اپیکل بډ. اپیکل بډ موږ څه ته وایو؟ لکه فرض کړه دا زموږ بوټی دی ټیک ده او د دې بوټي زموږ سره د دې اخري سر باندې چې کوم اخري ځای لکه دا شاخ دی په دې شاخ باندې اخرنی کوم ځای دی دې ته موږ اپیکل بډ وایو. یا بل فرض کړه دا زموږ سره د بل شاخ ته تللی ده ټیک ده نو په دې شاخ باندې چې کوم دا اخرنی ځای دی دې ته موږ اپیکل بډ وایو.
نو که ته اوس ټیشو کلچر کې نو ته به په دې بوټي کې د اپیکل بډ نه ټیشو راغلی د نور نه هم پاسبل ده خو ښه خبره دا ده چې ته د اپیکل بډ نه ټیشو راغلی د هغې وجه دا ده چې په دې اپیکل بډ کې چې کوم سیلز دي میرستمیټک ټیشو زه راته د بوټو خبره کوم نو هغه لیوینګ سیلز دي او په هر حال د اپیکل بډ نه به ته ټیشو راواخلي او ټیشو نه بیا ته ځان له ټیشو کلچر کولی شي بل دی ډیفرنشیشن څه ته وایي چې کله تاسو دا کیلس جوړ شو کیلس جوړ شوی دی که ان ډیفرنشیټډ سیل دی نو په دې کې اوس بعضې خولې زموږ سره زیله جوړوي څه به جوړوي زیله د بوټي په کیس کې خبرو کوم او بعضې به زموږ سره برشوټ جوړوي نو دیس از ډیفرنشیشن مطلب اوس پس بعضې خو روټ جوړوي او بعضې به زموږ سره شاخونه جوړوي نو دې ته ډیفرنشیشن وایي اوس به موږ د دې میکانیزم وایو سټیپس چې مطلب زموږ سره ټیشو کلچر څنګه کېږي نو هغه اسانه خبره ده ګورې ورته لکه ګوره موږ د بوټي په کیس کې دا خبره کوو لکه ټیشو کلچر موږ فرض کړو دې ټایپ کې د بوټي کوو صحیح ده دا زموږ یو بوټی دی او دا زموږ داسې بوټی دی چې دا ډیزایر بوټی دی مطلب زموږ خوښ بوټی دی د دې موږ کوو ټیشو کلچر انشاءالله په امپورټنس کې به دې خبره کوو نو په سټیپ کې اولنۍ خبره دا ده چې ایکسپلانټ دې ته موږ ایکسپلانټ وایو ایکسپلانټ دا دی چې دې بوټی زموږ خوښ شوی دی او د دې بوټي نه موږ ځان اوس ټیشو رالو او د دې بوټي په شان موږ ځان ډېر شی بوټي جوړو په لږ وخت کې ښه نو دا ایکسپلانټ د ایکسپلانټ نه به ته راواخلې ځان ټیشو لکه دا زموږ سره پلانټ دی او دې نه ما دا راواخیست دا ټیشو دا زموږ سره څه شو ټیشو یو څو خو یو ګروپ مې تي راواخیست دا یو خبره وشو اولنی سټیپ زما څه وشو چې ستا د خوښې د بوټي نه تا د اپیکل بډ نه یو ټیشو راواخیست دا ته د دې نه سیپاریټ و د دې راواخیست کلیر په سټیپس کې سټیپ نمبر 2 دی سټریلایزیشن مقصد دا دی دا کوم ټیشو ته راواخیست دا به ته صفا کړي مطلب دې کې چېرته څه جراثیم وغیره یین هغه به ته صفا کړي د هغې لپاره خپل پروسس د سټریلایزیشن ورته وایي لنډه خبره ده چې دا شیز دا کوم ټیشو ته راواخیستې دا به د جراثیمونه پاک بل پکې اوس میډیم ټکی راغی میډیم دا دی چې دا ټیشو به ته راواخلي او ما ته ویل چې میډیم څه دی یو خاص ځای به دې لپاره موږ تیار کړی هغه میډیم ته به دا شی ته شفټ کړي دا دلته راوړل ته ټیک ده نو چې دلته راوړل دا اوس په دې کې ستاسو پروت دی نو په دې میډیم کې به دې ته دلته ما تاسو ته مخکې ویل چې مطلب پوره کاربن ډای اکساید بوټي لپاره کاربن ډای اکساید بیا پکار دی که نه د فوټوسینتھز لپاره اکسیجن د ریسپایریشن لپاره اوبه څه انزایم څه هارمونز وغیره به دې میډیم کې اویلیبل دي ټیشو ته دغې پسې بیا به زموږ سره کیلس تاسو ما د کیلس خبره دلته وکړه مطلب دا خولې به اوس ډیوایډ کېږي داسې یو غټ غونډه کې ان ډیفرنشیټډ یو ماس به جوړ شي چې مطلب هغه کې اوس د خولې دا پته نه لګي چې هغه به شوټ جوړوي او که روټ به جوړوي بهرحال ان ډیفرنشیټډ ماس تاسو غټ جوړ دا په دې پسې بیا ډیویژن دا چې کومه ده د کیلس په دې کې به اوس مزید سیل ډیویژن شروع شي سیل ډیویژن به شروع شي او په دغه کې به اوس د بعضې شیانو نه شوټ جوړېدل شروع شي شوټ پېژنئ که نه مطلب د تنې شاخ به جوړېدل شروع شي خو په دې ټایم کې چې کله دا ډیویژن شروع شي او دا شوټ جوړېږي نو دې کې به ورته ګروت هارمون به ورته اډ کړي نو د ګروت هارمون په مدد سره به دا شوټ راوټېږي ډیویژن پسې بیا زموږ سره روټ فارمیشن دی کله چې ستاسو په دې کیلس نه شوټ جوړ شو نو دا ټوټل شی به راواخلي او دې بل میډیم دا یو میډیم او دا میډیم نمبر 2 چې دې میډیم نه دا سیز راوړ د کیلس نه چې کومه شوټ جوړ شوی دا دلته کې به اوس ورته د ګروت هارمون مطلب څوک دی اګزین هارمون او سایټوکاینین دا دوه قسم هارمون دی دا په دې کې نو په دې کې به اوس زموږ سره د دې نه زیرې جوړېدل شروع شي زیره به دې جوړ شي او شوټ خو پکې الریډي مخکې و ټیک ده نو دا مطلب ستاسو یو بوټی جوړ شو نو داسې خو به دا یو نه ډېر شی وایي که نه نو دغه مختلف سټیپس زموږ سره په ټیشو کلچر کې نو په دې پسې چې کله دا روټ او دا شوټ جوړ شو نو د دې ګندې نه به بیا هم دا راوباسي او بس چېرته پیل یا داسې پټي ته یې څه دی شفټ کړه نو هلته کې به دا اوس ځان له دغه شان ډېر شی بوټي تاله راوخېږي اوس موږ د دې د امپورټنس خبره کوو چې یاره مطلب ټیشو کلچر ولې موږ کوو ګوره د یو شي اهمیت چې ته وپېژنې که نه نو هغه کار کول یا هر څه به تا ته بیا په اسان طریقې کوي د دې اهمیت دا دی د دې ټیشو کلچر چې انکریز د دې تیر په پورته مطلب انکریز د نمبر اف ډیزایر پلانټ لکه دا بوټی ستا خوښ شوی نو که ته اوس دې ته صبر کوې چې مطلب دې نه به کال یو بوټی نه کوم بل نو دا درنه ډېر ټایم اخلي بس ټیشو راواخله او ډېر شی دې دغسې بوټي تیار کړه او لاړ شه په پټي کې یا په داسې ګراونډ باندې نه لکه ډېر شی بوټي به دې تا ته په لږ ټایم کې په اسانه میلاو شي یو امپورټنس دا دی چې ستا د خوښې بوټي به ډېر شی چې ته څومره غواړې نو هغه به په لږ ټایم کې
تیارول شي. او بل خبره دا ده چې ډیزیز پری پلانټس د دې ټیشو کلچر په مدد سره به ته ډیزیز پری پلانټس هم تیارول شي. ډیزیز پری پلانټ دا دی چې انجینیر یا جینیټیک انجینیر په بوټو کې مطلب په جینس کې کار کړل چې په هغه جینس کې کار کړل نو مطلب دی بوټو ته به بیماریان نه لګي. نو داسې بوټي دی چې په هغه کې بیماریان نه لګي دا هم ټیشو کلچر وکړو نو ستاسو چې کم ډېر شي بیا بوټي نه لګي جوړېږي نو په دې کې به بیماري نه لګي یوه خبره. او یا مطلب په دې کې جینیټیک انجینیر په دې کې هم کار کړل چې مطلب ته یو بوټی راته له غټ فروټ نه شي او مطلب ښکلي فروټ نه شي ستا خوښ بوټی دی که نو ته بیماري لګي او فروټ ته کم پروډکشن چې کم ده هغه ډېر کوي که دا هر څه بوټی وي خو دغه کم څه چې ته تاسې لې هغه ډېر ښه ښکلي مزدار کوي نو په لږ ساعت کې دا بوټي ته د دنیا ډېر شي نالولی شي او بس پروډکشن او پروډکټیوټي چې کومه ده هغه په ستاسو ډېرې بیا سیوا کېږي په دې وجه اهمیت یې دغه دی. نو د دې نه علاوه زموږ سره د ځناورو په بعض آرګنز زموږ ټیشو راغوستی شو او دغه ټیشو مونږ کلچر کولی شو. لکه زه به دله مثال درکړم زموږ سره په دې جسم کې یو آرګن دی پنکریاز ورته وایي هغه پنکریاز نه هم ته یو ټیشو راواخله چې د پنکریاز نه تا ټیشو راواخیسته فرض کړه دا زموږ سره پنکریاز دی. د دې پنکریاز کار څه دی دا زموږ سره لکه انسولین جوړوي نور کارونه خو انسولین خبره ته کوم نو دله د انسولین جوړول او خولي راواخله او دې میډیم ته شفټ کړه ټیک ده چې دې میډیم ته شفټ کړه دا بیا خپل سیل ډیویژن کوي نو خولي به ډېرېږي که نه نو لکه دې یوې خولي کار څه انسولین جوړولو نو ستاسو به دلته ډېر ښه انسولین جوړېږي. دغسې انټرپیران ډېر داسې شیونه دي د ځناورو او دا تاسو ته ما مخکې ویل چې د پلینیریا یو داسې ځناور دی چې ته هغه ټوټوپوټنسي کولی شي مطلب دا دی چې په ټیشو کلچر کې ته ځناور داسې نشي کولی چې ځناور نه معمولي لږ سره والا او د هغه نه کمپلیټ داسې ځناور جوړ کړه دا اوسه پورې ممکنه نه ده بغیر د پلینیریا نه. نور بوټي څومره دي د هغه ته داسې ټیشو کلچر کولی شي د هغه نه د ایپیکل بټ نه یو خاص سره والی او بس دې ته شفټ کړه نو دغه شان کمپلیټ بوټی به دې تا ته جوړ شي. نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي وي انشاءالله بیا په بل ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو الله حافظ.